پولیس وای چې د چارسدی په نسه او پلانګو سیمه کې پولیس سره په نښتو کې څلور وسلوال ورانکاري وژل شوي او یو تن بل نیول شوی دی. د زیارت پرواز د چارسدی ضلعي پولیسو ویان ښاغلي سپی جان رسنو ته لیږلي بیان کې ویلي چې د چارسدی د نسطې په ګجرآباد سیمه کې پولیسو د شکمنو کسانو د شتون اطلاع ترلاسه کړې وه او کله چې پولیس د هغوی نیولو پسې سیمې ته ورورسېدل نو شکمنو کسانو پرې ناترسه ډزې پیل کړې. هغه ویلي چې په دغه مخال پولیسو هم په ورانکارو ډزې کړې او کله چې له ډزو وروستو پولیسو د لټوني عملیات وکړل نو د درو کسانو مړي ورته په لاس ورغلل. هغه وایي چې د ورانکارو نه پولیسو ته خودکارې وسلې هم په لاس ورغلي دي. بل خوا د وسلوالې ډلې تحریک طالبان پاکستان ویلي دي چې وژل شوي تنان د دوی مجاهدینو او دا یې په یوه جالي مقابله کې وژلي دي او دغه تشدد ته یوه لاره جوړولې کېږي. په عین حال کې د چارسدی پولیس وایي چې د پړانګو پولیس تانې په شابړه سیمه کې هم د وسلوالو سره نښته شوې چې پکې یو وسلوال وژل شوی او د یاسر په نوم بل تن نیول شوی دی. پولیس وایي چې د وسلوالو په ډزو کې د پولیسو موبایل هم زیان د پولیسو موبایل ته هم زیان رسېدلی خو پولیسو ته پکې کومه مرګ جوبله نه ده اوښتې. د چارسدی د پولیسو مشر یا ډی پي او سهیل خالد خان په خپل بیان کې ویلي چې د چارسدی پولیس د ترخهګرو د هر رقم ورانکاري په وړاندې چمتو او بیدار ویښ ولاړ دي او هیچ چا ته به فرصت ورنکړي چې د ولس د سر و مال ته زیان ورسوي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستو کې په خیبر پختونخوا صوبه کې په پولیسو بریدونه چټک شوي او د چهارشنبې یا ګل پرواز هم د پېښور پولیس لاین جومات کې په ترسره شوي یو ځانمرګي برید کې 102 کسان وژل شوي او تر 200 نه زیات نور جوبل شوي چې زیاتره پکې پولیس دي. د امنیتي چارو څېړنیزې ادارې پاکستان انسټیټیوټ پر کانفلیکټ اینډ سیکورټي سټډیز په خپل میاشتني رپورټ کې ویلي چې د سږني کال د جنوري میاشت د کال 2013 د جولای د میاشتې را په دې خوا تر ټولو زیاته خونړۍ پاتې شوې ده او د راپور تر مخه تېره میاشت په ټول هیواد کې 440 ترهګریزو حملو کې 134 کسان وژل شوي دي چې تر ټولو زیاته شمېره پکې د پولیسو ده. الب خان شیرپو نیلبر نیوز 400 پولیس وای